بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو بچو بیا یو ځل ستړي مه شئ. نن بیا موږ جمع سوالونه کوو، خو دا لږ اډوانس ایډیشن کوو. څه شی کوو؟ اډوانس معنا پرمختللي یعنی چې زیات عددونه زیات لاینونه موږ سره جمع کوو. اوس مثال یې ګورئ: 4 5 6 جمع 3 2 5 جمع 1 4 8 دا موږ سره 3 لاینه جمع راغله. په دې کې موږ څنګه کوو؟ هماغه اصول دی چې کوم ویل دي، ځکه موږ ته همیشه په ریاضیاتو کې اصول مهم دي. اصول چې مو زده وي موږ ته هیڅ مشکل نشي. سوال چې هر څومره ګران شو هیڅ موږ ته کومه ستونزه پکې نشته. نو موږ دغسې کوو، ساده عددي لاس نه شروع کوو. دا که 2 وي، که 3 شي، که 4 شي، که 10 شي، همداسې د راځو جمع کوو چې کوم جواب راغی مخکې بوځو. د 6 جمع 5 11 جمع 8 څومره راغلل؟ 11 جمع 8 19 راغلل. 19 کې به موږ 9 ولیکو، حاصل یې څومره شو؟ 1. ابا دلته ولیکي. اوس یې ګورئ بیا 5 جمع 1 6 6 جمع 2 8 8 جمع 2 8 جمع 2 12 2 مې ولیکل، یو یې حاصل شو. حاصل به بیا دلته ولیکي. 4 جمع 1 5 5 جمع 3 8 8 جمع 1 9 دلته 9 ته ولیکل. بیا موږ سره جواب شو. یو ځل بیا ګورئ بچو، که 3 وي 4 وي 5 وي هر څومره عددونه چې جمع وه موږ ته هغه ګورئ موږ سیده په لاین کې لیکو، هماغسې لاندې پرې راځو. اول 6 دی، 6 جمع 5 موږ سره 11 راغی. 11 جمع 8 19 راغی. 19 کې مو 9 ولیکله، یو یې حاصل شو. د 5 جمع 1 6 6 جمع 2 8 8 جمع 4 12 حاصل بیا یو شو. 4 جمع 1 5 5 جمع 3 8 8 د 1 9 دا موږ سره جواب راغی. 4 اوس داسې کوو چې په هغې کې 4 لاینه عددونه موږ سره لیکل شوي وي. هغه ګورئ: جمع 3 6 5 4 جمع 1 4 8 3 جمع 2 5 3 6 دا جمع کوو. همداسې که څومره زیات شي موږ ته اصول معلوم وي، نور هیڅ کومه ستونزه پکې نشته. موږ داسې پرې راځو: 4 جمع 4 8 8 جمع 3 11 11 جمع 6 19 مو ولیکله، یو حاصل شو دلته راغی. 1 جمع 9 10 10 جمع 5 15 15 جمع 8 23 23 جمع 3 4 5 26 26 چونکې د 20 او د 30 منځ کې راځي، نو دې کې موږ 2 حاصلوو. 6 مې ولیکله، 2 حاصله شوله. مخکې به چې موږ دغه زده کړي دي چې د 20 او 30 منځ کې 2 تکراري ده. بیا چې کوم یو واحد دی چې تکراري واحد دی پکې هغه 2 دی. د 30 نه تر 40 پکې بیا 3 دی. 40 نه 50 4 دی. نو چې کومه تکراري دی، چې کوم یو واحد دی یا لسیز دی یا یویز دی، هغه چې کوم دی په هغې کې موږ هغه منفي حاصل اخلو، نور ته بیا جمع کوو. اوس دا ګورئ: 6 د 2 8 8 د 6 14 14 د 4 18 18 د 5 23 3 مو ولیکو، 2 حاصل شول. 2 بیا دلته راغی. 2 4 6 6 د 3 9 9 د 10 او د 2 12 12 به دلته پوره ولیکي، ځکه چې مخکې کوم عدد موږ سره نشته. دا موږ سره اډوانس جمع شوله، چې دا کې موږ 4 لاینه عددونه جمع کوو، 5 وي 3 وي 2 وي، هیڅ موږ ته کوم پکې ستونزه نشته او نه دا ګران دي دا سوالونه. اوس راځو یو بل هغه پکې کوو په جمع کې. هغه څنګه کوو چې که پاسې موږ سره 4 عدده وي، لاندې موږ سره 3 وي، هغه به څنګه کوو؟ ګورئ: 3 4 6 5 جمع دی. ماته لیکلي دلته جمع دی، ماته سوال لیکل شوی دی پاس چې دغه جمع که دی دې سره 225 سره جمع که. زه یې په ورټیکل فارم کې دلته لیکم. ګورئ چې موږ څنګه اصول دی: 3 4 6 او 5 لاندې ما ولیکل جمع.
اوس ګورئ موږ په جمع کې چونکې دې خوا نه پرې راځو نو موږ به هغه چې کوم عددونه دي پاس 4 دي لاندې 3 دي موږ به په داسې ترتیب کې لیکو چې دې خوا نه ورسره برابرې شي نو 225 درې عدده دي دلته نه شروع کړه 225 دلته نه ما شروع کړو ځکه چې دې خوا نه ما جمع برابر شي که دلته نه شروع کړي بیا دې غلط شي جواب 15 د 15 لس حاصل یو 9 او د 2 یو شپږ 9 او د 2 9 راغلل 4 د 2 شپږ راغلل 3 به دې سره لاندې ملګری نشته نو به په خپله راکوز شي 3 راغی بیا خو یو وخت چې بچو په شوک دی باندې که موږ ته یو سوال ولیکل شي په هر اندازه که داسې راته لیکلی و په کتاب کې خو مشکل نشته په پرچه کې خو که داسې راته لیکلی و چې دغه جمع کې دي هغو سره نو هلته 3 عدده دي او دلته 4 دي موږ به څنګه کوو اول به دا یو عدد پاس ولیکو ورته اول به لاندې دې خوا نه شروع کوو کوم خوا نه ښي خوا نه شروع کوو نو 3 عدده دي چې دې 3 لاندې راشي بیا به ساده جمع که خیر چې پاتې شي هغه خپله راکوز کوو که دلته نه کوم حاصل و هغه پسې جمع کړي ابا لاندې به ولیکي ا دې موږ سره جواب شو اوس یو بل ته راځو په جمع کې هغه څنګه کوو که د موږ سره پاس لږ وي لاندې ډېر وي مثال دی ګوره طریقه وي چې 325 جمع کوي د 2115 سره جمع کوي او به دا زه پاس ولیکم 325 جمع هغه به لیکم هغه داسې لیکم چې ښي لاس نه دې لاندې راشي اضافه به دې خوا راځي چونکې دغه 4 دي نو اول یې دلته لیکم زه 2 1 15 دا مې ولیکل دې خو نه شروع کړه 15 15 لس حاصل یو دا 3 د 4 3 د 1 4 2 به په خپله راکوز شي نو که موږ ته لاندې وي یا پاس وي هیڅ فرق نه کوي او که 3 لاینه وي 4 لاینه وي 15 لاینه وي په څوک میسینګ وي څنګه یې خو موږ به دې خوا نه ورسره پوره کوو چې پوره شی به جمع کوو اضافه به لاندې راځو ځکه موږ څه 4 لاینه وای پاس وای موږ به هلته هم لیکلی وي ورته به د هغې سره جمع شوی وای او که ملګری نه وای به همغسې لاندې خپله راځي نو خدای دې وکړي چې تاسې بچو نور په جمع کې کوم ستونزه ونه لرئ دې نه پس به موږ منفي سوالونه کوو او بیا انشاءالله ضرب ته ځو خدای دې وکړي چې کوم ستونزه نه وي که بیا هم ستونزه وه نو د خپل استاد نه د خپل مور پلار نه مرسته غوښتلی شي مننه